زمنګ دا ګناهونه ذکر کیږي چې موږ مکلف یو دی خبره باندې چې موږ به مجاهده کوو کوشش وکړو او کوشش کله کیږي چې کله انسان له مخه دوه خبرې پرتې یو طرف ناکامي ده او بل طرف چې د کامیابی کدا چرته کوشش وکړي د کامیابی نتیجې په لاس راځي کو کوشش ونه کې د ناکامۍ نو الله عز وجل زمنګ نه کله کله دا ګناه صادر کی. شیخنا و امامنا شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله فرمایي انسان چې څومره بوډا ولی نشي الله عز وجل په دې انسان کې اقوی شهوانی ختمینا هغه په کې ساتلی دی هغه په کې برقرار پرې خودلی دی تر څو پورې الله عز وجل دغه انسان په امتحان کې واچ وی ګوري چې اې دار پردې زنانه له ګوري کنه ګوري در پردې زنانه باره کې دا خبره کوي کنه کوي د دې پردې هغه ځای کې چې قران او سنت منع کړی دی د لاس وګدیو کنه وګدی هغه طرف باندې قدم وهي او کنه وهي موږ نه دا نسل بې دویمه وجه دا ده زمنګ وسوسه د ګناهونو په دی وجه باندې کیږي لې دوما تزرعک الیه عز وجل چې زمنګ دا بندگی او زمنګ عاجزی الله رب العزت له همیشه دوامدار پاتې شي که زمنګ نه چرته ګناه نه کیدلې او ټول عمر په دې نه کیږي واقع وي د زری په اندازه باندې ګناه زمنګ د بدن نه صادرې دی نه به موږ د الله عز وجل د شي اطاعت نه کولو کله چې زمنګ نه ګناه وشي نو ایست موږ را منډه کو رب العالمین له منځ کو صلات التوبه دغین ورسه به استغفر الله ویو دغین ورسه به سمالی صدقه د الله عز وجل په دلار کې خرج کو رب العالمین له وسیله کې دا پیښ کو چې یا الله دیجه کې زمانه دا ګناه وشو دا ګناه وشو دا ګناه وشو د دې دې کړنې د دې دې عمل د وجه نه زما دغه ګناهونه ته معاف کا د دې به دا مقصد نه چې موږ د ګناه لکار وایو موږ اوس ګناه او ګناه له کار ویلو الله عز وجل موږ له نفس را کړی دی نو ار کله چې موږ نه ګناه کیږي موږ رب العالمین یادو الله به موږ معاف کوي هغه شو غفور الله به موږ باندې رحم کوي هغه شو رحیم الله به موږ سره د عفو معاملې کوي هغه شي هغه شو عفو ذات او درې مو اساسي بنیادی وجه دا ده چې موږ نه دا ګناهونه په دې وجه باندې صادریږي چې موږ زړه لرو او قلب ته قلب څه کوي لیکيږي چې دا به اوړي راوړي لانه يتقلب کله دې طرف او کله دې طرف کله سړی نه ګناه وشو کله د سړی نه طاعت طاعت چې در نه وشو نو په دې باندې شکر وباسا او ګناه چې در نه وشو نو په دې باندې وای چې استغفر الله نو رب العالمین څه کس موږ دې بدن نه دا ګناهونه صادري څلورمه وجه علماء لیکلي دا زمونږ د ناکاره مجلسونو د خراب ملګرو د بې پېتی انډیوالانو نتیجه بدای چې الله عز وجل دې غېده وجه نه زمونږ د بدن نه ایسته ګناه صادري کی پنځمه اساسي بنیادی وجه دا ده چې زمونږ نه ګناه څه صادره شو چې موږ ګناه کړی دا انسان چې ګناه وکړه بلې ګناه له دیکه کی بلې ګناه له دیکه کی بلې ګناه له دیکه کی عبد الله ابن مسعود فرمایي د شي مرتبه له ورشي کی ګناه به دل د شي معلومیږي لکه مچ د پوجي په دې جانب باندې نه سي په دې بل جانب باندې او موږ تاسو سما قدر چې واقع یو د سره په دې باندې پویګم نشي دا ګناه ویل شي سلا اې دې مثال په واقع نفس الامر کې دا ده لکه سړې دا واغه پودري شوي دی په دې ګندګي کې پروت دی د خراب ملګرو سره ناست دی کدک پودري او سړې راوالي او د سی یو باغچې لوي شي یو اسپیټال لوي شي یو د تهذیب او صفا ځای لوي شي دا به کې قید کیږي و وجه دار چې دلته زه تنګیږم اقز یې لمه ورسوي زموږ د اسنه د شي شي وي ګناهونه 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 قران کې الله عز وجل د پیغمبر په صفت کې وایي چې اواب اواب هغه انسان ته ویل کیږي چې دغه په زړه کې چرته ګناه تیر شي نو دا وایي استغفر الله او بهم کې ګناه تیر صدر شي نو متصل الله لرو توبه وباسي خو که کلونه کلونه ورسره چرته د خپل هغه زوړ جرم راي چې په دې وخت کې د زړه باندې بهم یو کیفیت راشي چې رب ما به معاف کړو کنه ته اوس ما سره څه معاملې کوي شپږم وجه دا ده چې اصل کې موږ د خواهش پرستی په سر روان یو نفس له چرته موږ په دې نفس باندې خپې د جوختې خودلې نه دي دره مو د شي کوري غونډه ویلې نه دي بلکې زمنګ د نفس څه خبره کړې د منګې د پرمایشت پوره کړې دي نه الله عز وجل فرمایي وانا هن نفسا هغه انسان د جنت والا دي چې د خپل نفس بند کړي د خواهش نه نفس ته لوی پردي زنانه له وګوره نه ګورم نفس ته لوی شي غیبت وکا نه کوم نفس ته لوی حسد وکا نه کوم نفس ته لوی قتل وکا نه کوم نفس ته لوی دروغ وایا نه وایا حدیث کې رضی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مومن انسان میدان د جنگ پری دی بخل کوي خو دروغ نه وای دروغ چې څوک وای د مشکات جلد لسانی کې دغه حدیث د ایمان مسله لاړه تو ګرچ مو ته دروغ لګوي کو زید
اگر که مرتکب دی گناه کبیره کافر نه دی.